شیر دے چی دچا دلا سے پسلگو پتور اشپا گنڈلا دچا دلا سے پسلگو پتور اشپا گنڈلا دخپل سادر نے یوی مور ور تا پرد گنڈلا دچا دلا سے پسلگو پتور اشپا گنڈلا دخپل سادر نے یوی مور ور تا پرد گنڈلا اور ادی سماج دبے حصے او بے وسی دلا سا ددی سماج دبے حصے او بے وسی دلا سا ددر پتاری د پر ہنسلی کو لخل گنڈلا مرجی ددی سماج تبے جی ددی سماج دبے حصے او بے وسی دلا سا ددر پتاری د پر ہنسلی کو لخل گنڈلا یو بل قتل چی چخپل لبزون خرسوی نو دا خکار نکوی چخپل لبزون خرسوی نو دا خکار نکوی دخپل غیرت سودا خو سوک سر بازار نکوی چخپل لبزون خرسوی نو دا خکار نکوی دخپل غیرت سودا خو سوک سر بازار نکوی کدا منی ورلینوم ورل شهرت ورکڑے کدا منی ورلینوم ورل شهرت ورکڑے نو بیا شاعر دی دا پختو پنم روزگار نکوی من نجی کدا منی ورلینوم ورل شهرت ورکڑے نو بیا شاعر دی دا پختو پنم روزگار نکوی او تا دا قلم دا تقدس پمانا خپوہی گی تا دا قلم دا تقدس پمانا خپوہی گی او خیال سڑے خور ساتلی مرغیخ کار نکوی مطلب جی چی چې د مغرب تقلید کوي خپل حیا خرڅوي شاکر سي چې د مغرب تقلید کوي خپل حیا خرڅوي پسو ټکو چې څوک د خپل پښتونخوا خرڅوي چې د مغرب تقلید کوي خپل حیا خرڅوي پسو ټکو چې څوک د خپل پښتونخوا خرڅوي او ای زور ورا د روښانه مستقبل د پاره ای زور ورا د روښانه مستقبل د پاره زما بچي په پکنو کې خپل سا خرڅوي مننه جی مننه جی چې د مغرب تقلید کوي خپل حیا خرڅوي پسو ټکو چې څوک د خپل پښتونخوا خرڅوي او ای زور ورا د روښانه مستقبل د پاره زما بچي په پکنو کې خپل سا خرڅوي او شیر دی چې پلمبو وسوځي د جنگ تخمونه سله کوي پلمبو وسوځي د جنگ تخمونه سله کوي داسې به څوک وي چې د خپل بچي سبا خرڅوي او شیر دی جی صادق صاحب چې د پهاشۍ په بلاګانو مو نور ماتوا د پهاشۍ په بلاګانو مو نور ماتوا زما ځوانان خپل ځواني لکه سودا خرڅوي مرنه جی د پهاشۍ په بلاګانو مو نور ماتوا زما ځوانان خپل ځواني لکه سودا خرڅوي او شکر صاحب زما په قوم د دې ورځو تیارې زکه راځي زما په قوم د دې ورځو تیارې زکه راځي زما رهبر زما د شمې رڼا خرڅوي مننه جی زما په قوم د دې ورځو تیارې زکه راځي زما رهبر زما د شمې رڼا خرڅوي او وخت د تاوان کې مونږ ټول سر په ګریوان کې ورکو ننګار سے وقت تاوان کی منگ ٹول سر پا گریوان کی ورگو عدل خود بما پتاو تا پما خرسوی منن جی دا یو کتا ڈالے کو ما شاکر ماما جی تا چیتا سو تو بیا پتی یعنی چی شاکر سے کی دے زمان ماما جی دے ایچی سترگی کرم پٹی لاس پا خل ازلم احساس سنی سی سترگی کرم پٹی لاس پا خل ازلم احساس سنی سی چی دا غربت نا دخلاسی دل تسو قاس سنی سی سترگی کرم پٹی لاس پا خل ازلم احساس سنی سی چی دا غربت نا دخلاسی دل تسو قاس سنی سی او کاش چی گنگے وے کاش چڑن وے چی میں حس نلی دے کاش چی گنگے وے کاش چڑن وے چی میں حس نلی دے بے وسا پیغلے چی بازار کے چاہتا لاس سنی سی دیرہ منہ جی دیرہ منہ جی